البقره مدني صورت او 206 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نامه پیل کوم چې پر ټولو مهربان ډیر لورونکی دی. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. کوم آیت چې منسوخ کوو او یا یې هیرو نو یا له هغه غوره رالیږو او یا د هغه په څیر. آیا ته نه پوهیږې چې الله په هر څه وسي دی؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. آیا ته نه پوهیږې چې د آسمانو او ځمکې واکمني یوازې الله لره ده او ستاسې نه له الله پرته کوم دوست شته او نه مرستندوی؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. آیا غواړئ خپل رسول مو هماغسې وپوښتئ لکه ډومبی چې موسی علیه السلام پوښتل شوی و؟ او څوک چې خپل ایمان په کفر بدلوي نو رښتیا ده چې سمه لار یې ورکه کړه. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. د زیاترو اهل کتابو دا خوښه ده چې له خپل ایمانه مو بیرته کفر ته وګرځوي او دا د هغې کینې له امله چې دوی سره ده او پس له هغه چې حق هم ښه ورته څرګند شو نو ترې تیر شئ او مخ ترې وګرځوئ تر څو چې الله خپله فیصله درته راوړي. یقینا الله پر هر څه واکمن دی. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. او بلدا چې لمونځ کوئ او زکات ورکوئ او کومه ښېګڼه چې ځانو ته وړاندې لیږئ الله سره یې بدله مومئ. بېشکه تاسو چې هر څه کوئ الله یې ښه لیدونکی دی. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. او دوی ویل له یهود او نصاراو پرته بل هیڅوک جنت ته نشي ننوتلی. دا هسې د دوی هیلې دي. ورته ووایه که رښتیني یاست دلیل مو راوړئ. نه بلکې چا چې الله ته ځان تسلیم کړ او دی نیک عمله و نو له پالونکي سره یې اجر شته چې نه به پرې څه ډار وي او نه به دوی خوابدي شي. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. او یهودان وای عیسویان په هیڅ سم دین ندي او عیسویان وای یهود په هیڅ سم دین ندي.
حال دا چې دوی د الله کتاب هم لولي دغه شان خبره هغو کسانو هم کړي چې نه پوهیږي نو الله به د قیامت په ورځ د دوی ترمنځ په هغه څه کې فیصله کوي چې دوی پکې اختلاف کاوه. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. او تر هغه لا لوی ظالم څوک دی چې د الله په جماعتونو کې د هغه پر نوم یادولو بندیز ولګوي او په ورانولو کې هڅه کوي. دې خلکو ته نه ښایي چې ورننوځي خو د ویرې په حال کې دوی ته په دنیا کې هم رسوایي ده او په آخرت کې ورته لوی عذاب ټاکل شوی دی. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. او ختیځ او لویدیځ دواړه د الله دي نو هر لور ته چې مخ وګرځوئ نو هماغه د الله لوری دی. بېشک الله د پراخۍ څښتن ډېر پوه دی. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. او دوی وویل الله زوی نیولی هغه یعنی الله لره پاکی ده بلکې په آسمانو او ځمکه کې هر څه د هغه دي ټول هغه ته غاړه ایښودونکي دي. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. همدی د آسمانو او ځمکې د پیدایښت پیلونکی دی او چې کله هم د څه کار پرېکړه کوي نو ورته وایي شه نو بس کیږي. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. او هغه کسان چې نه پوهیږي وایي ولې الله موږ سره مخامخ خبرې نه کوي یا ولې موږ ته نښانه نه راځي. همدارنګه وینا هغو خلکو هم کړې وه چې له دوی مخکې وو زړونه یې سره ورته دي. یقینا دا آیتونه مو هغه قوم ته بیان کړل چې باور کوي. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. اے رسوله بېشکه ته مو په حقه د زیري ورکوونکي او ویرونکي په توګه لیږلی یې او له تا د دوزخ د استوګنو پوښتنه نه کیږي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. او هیڅ کله به نه یهود در نه رضا شي او نه عیسویان تر هغو چې د دوی د دین تابعداري ونه کړي. ورته ووایه یقینا د الله لارښوونه سمه لارښوونه ده او کله څه پوهې درتلو وروسته هم د هغوی په هوسونو پسې شوي نو بیا به تا لره له خدایه ژغورونکی نه کوم ملاتړی وي او نه کوم مرستندوی. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. هغه کسان چې کتاب مو ورکړی او چې څنګه شایي هسې لولي
همدوی ایمان پرې راوړي او هر څوک چې نه مني نو همدوی په خپله زیانمن دي. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. ای بني اسرائیلو، زما هغه نعمتونه در په یاد کړئ چې پر تاسو مې پیرزو کړي او دا چې ما پر نورو خلکو غوره کړي یاست. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. او له هغې ورځې ځان وساتئ چې کس له کسه هیڅ شی نشي مجرا کولی، نه یې څه بدله منل کیدای شي، نه به کوم سپارښتن ګټه ورته وکړي او نه به هغوی سره څه مرسته وشي. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. او کله چې ابراهیم د هغه پالونکي په څو خبرو وازمایي نو هغه یې پوره کړي. الله وویل زه تا د خلکو لپاره امام ګرځوم. ویې ویل او زما له اولادې هم. ویې فرمایل زما ژمنه ظالمانو ته نه رسیږي. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. او هغه وخت یاد کړه چې دا کور یعنی کعبه مو خلکو ته د ټولېدو ځای او امن وګرځوله. نو تاسو د ابراهیم د درېدلو ځای د لمانځه لپاره ونیسئ او پر ابراهیم او اسماعیل مو دا ټینګار کړی و چې زما کور طواف کوونکو، اعتکاف کوونکو او رکوع سجده کوونکو لپاره پاک کړئ. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُم بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَن كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. او هغه وخت هم یاد کړئ چې ابراهیم وویل زما ربه دا یو خوندي ښار وګرځوه او هغو خلکو ته یې چې په الله او آخرت ایمان لري له هر راز میوونه روزي ورکړه. الله وفرمایل او هر څوک چې کافر شو نو هغه ته به هم یو څه ژوندنی سامان ورکړم، خو بیا به یې د اور عذاب ته اړ کړم او هغه د ورتلو بد ځای دی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. او کله چې ابراهیم او اسماعیل د دې کور بنسټونه جګول او ویل یې ای زموږ ربه له موږ نه یې قبول کړه، بېشکه همدا ته ښه اورېدونکی ډېر پوهې. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ای زموږ ربه موږ دواړه درته تابع وګرځوه او له اولادې مو هم تا ته یو تابعدار ولس او زمونږ د حج او نور دینی احکام را وښیه او توبه مو قبوله کړه، بېشکه همدا ته ښه توبه قبلونکی ډېر مهربان یې.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. زمونږ ربه او دوی تخپل دوی نه یو داسې رسول ولیږه چې ستا آیتونه پرې لولي، کتاب او دینی پوهه ورښیي او روزنه یې کوي. بېشکه همدا ته برلاسی حکمت لرونکی یې. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. او څوک به د ابراهیم له دینه مخ واړوي پرته له هغه چې خپل ځان یې ناپوه جوړ کړی وي، او رښتیا ده چې هغه مو په دنیا کې غوره کړی او دی به په آخرت کې حتما له صالحانو وي. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. کله چې هغه ته خپل رب وویل غاړه کېږده، ویل د مخلوقاتو رب ته مې غاړه ایښې ده. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. او په همدې دین باندې ابراهیم هم خپلو زامنو ته وصیت کړی و، او یعقوب هم چې ای زامنو دا دین الله درته غوره کړی نو ممرئ، خدا چې تاسې مسلمانان وئ. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. آیا تاسو هغه مهال حاضر وئ چې یعقوب ته مرګ راورسید او خپلو زامنو ته یې وویل له ما وروسته به څه شی لمانځئ؟ هغوی وویل ستا معبود او ستا د پلار نیکه ابراهیم، اسماعیل او اسحاق معبود، هماغه یوازینی معبود او موږ ورته تسلیم یو. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. دا یو ولسو تیر شوی دی، هغوی ته د هغه عمل بدله ده چې کړی یې دی، او تاسو ته د هغه چې کړی مو دی، او څه چې هغوی کول تاسو نه ترې پوښتل کیږئ. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. او هغوی ویل یا یهودیان یا عیسویان شئ چې سمه لار ومومئ. ورته ووایه نه، بلکې د ابراهیم د دین پیروي کوو چې حق پاله یو او له مشرکانو څخه نه وو. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. مسلمانانو داسې ووایاست چې موږ پر الله ایمان راوړی او پر هغه کلام چې موږ ته نازل شوی او پر هغه څه چې ابراهیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب او اولادی ته نازل شوی، او پر هغه چې موسی، عیسی او نور انبیاو ته د خپل رب لخوا ورکړی شوي دي.
په دوی یوه کې هم توپیر نه کوو او موږ هغه ته غاړه ایښودونکي یو. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. نو که هغوی داسې ایمان راوړ لکه چې تاسو پرې راوړئ نو په سمه لار شول، او که مخ یې وګرځاوه نو حتما دوی په دښمنۍ کې دي چې ژر به الله د دوی په مقابل کې تا ته کفایت وکړي، او هغه ښه اورېدونکی ډېر پوه دی. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. او داسې هم ووایاست د الله رنګ مو منلی، او څوک به په رنګ کې الله نه ښوي، او موږ د هغه عبادت کوونکي یو. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. ورته ووایه آیا په الله کې را سره ناندرۍ وهئ؟ حال دا چې هغه زموږ او ستاسو دواړو پالونکی دی، او موږ ته خپل عمل دی او تاسو ته خپل عمل، او موږ هغه ته اخلاص لرونکي یو. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. آیا تاسو دا وایاست چې بېشکه ابراهیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب او اولاده یهودیان او عیسویانو؟ ورته ووایه آیا تاسو ښه پوهیږئ که الله او له هغه بله ستر ظالم څوک وي چې د الله له لورې ورسپارل شوي شاهدي پټه کړي، او الله خو له هغه څه چې تاسو یې کوئ غافل نه دی. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. دا هم یو امتو چې تیر شوی دی، هغوی لره به هغه بدلوي چې کړي دي، او تاسو لره به د هغه بدله چې کړي مو دي، او هغوی چې څه کول تاسو نه ترې پوښتل کیږئ. صدق الله العظیم.